دا شکار دے کنا بھائی دیر اتا ہو سکور وی جما وریا جو سر لکار دے دی بوس وریا جو پورے بوزو چیل تا کہ دی خپل کارو کنے بیا بر اج صحیح دراجا ہو یو خبر می ورا چ والو جن مال بگور چکرا کے ہا چک خستا دے چک خستا نہیں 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 دار استو دار استو دا الا ورے گورے گا گون سے وڑو گون سے وڑو دا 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 ولا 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 اوس سرتا اوس پولیس سرتا ورا تا اے پریدا ہا پریدا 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 اے والا دا ورا یار تا مالا سے شوش یار یار دا خوش لے دا مالا سارے ہوش دا گورن ددی سم مطلب یار ٹیپرا والا کینا کینا ٹیپرا والا چے دی فطور استر گو تورا چے پی توری نوری تنخواہ میں نشتا توری تنخواہ میں نشتا خبر ہو رہا والله چ ٹول کلی میں پسو کو ظالمان تے موقع تے ماوی لگے تے بندہ پسی گرزی دم مالا دا سوے رور میں کارنامہ کڑے درا دے لے گوسو نہ شیو تو چتو ما کنا راجا چے لگا دل لگا مار رہا ونی راجا راجا لڑکا تیار جی راغلی باڈی والو سو مجی پٹی دے اسرا ور گولا نسر جے کو جدن نوتا زیرا تخ زیرا تخ کم دے اسرا ور گولا دے باڈی والو سو یار سر کم دے ور گولا ولا پالا وانا گورم بلا زالا ولا زالا ولی زما خبر تو وکی نوا سر من ور گولا گمان نوا سر کو یار دا سو نو پیسے برتے گست بھی کنے سر دین ور گڑے راجا دا ہڈی قیمتی سر را بالا باڈی و میں زول زالے اوچتا دا جا سر خبر کی اوچتا نرا دا ہرا پرتا کٹ کٹ چھو دا کٹ چھو پتنگ راٹنگ راجا راجا راٹنگ دیکھو راٹنگ لکھا یہ لکھا دا پتا کہ راٹنگ لرے بڑا اسی دور بندی والے ماں تو معلوم ہے چیز کو تو راجا داجی بن انتظار کی خرا داجی چرا لے تا مگتا نو وچ تا دوز مگی دا یستار ایو ردا داجی دی گورے خبر نہ بوئی گی گورے ہا گورا بچو دا تا چھ کم کار کوے دا کار نہ دا پتنگان لوزولو دا کی مکل می مکلے زچ زوانو ما نو پسیکل مانے پلا روانو ما او یو ماشوم پتنگ لوزو او زما دی مرے سره کی مکل تیر شنو خدے دا مرگ نہ بچ کڑوم بچو داجی نصیحت نصیحت مگ مانے سب نے کی گو کوین مون بوس ملنگان دا پتنگان نو داجی نصیحت گورے سب نے کی کھا نصیحت نو میڈر اوری دی کتا سو ارسا کوے خداڑو کے رو روم دے دے دی شی نہ بچ کے بس داجی ولے کرا اوڑے دو لگا زما پشان بے بہادر زوان بت کھیجی ملنگی دا پتنگی بھیا غلی کی نہ مڑا اس پہ پمون مانے دا شی بند کینو اس معصوم دے بس چپ شخخ کا بس تو غلی کی نہ مڑا دی طرف تم چار دیوالی نہ دا کڑے دا وڑ کے بارا گزار چھ بارا بوخ جے کار بارا لو گورے او ٹھیک تے بالکل صحیح خبر دا جی بس صحیح دا بچو ہن مزہ کینے کینے تس کینے بس سن لگ بازار پھاجی
لالا یو پتنګ دې هغه ګوره زماره دا ماړه ته دې خلی ته دې ګوره زماره ډوډۍ مې خرچ کړې نه لالا ولې دا پتنګ دې لرم خلا کې نه ماړه پتنګ لوزه اوس دا چې د بار خبره کوي ګور دې نه اون خیش دا شي کې دا زماره ګوره ها ګور یو خبره ته کومه دستور ګونه پته لګی چې لکه زما به شان دې پتنګ بالکل ورې سره خبرې کړې ګره نه شي ګونتي ګون سره په سلته راغلو دې به زما په شان ملنګې دا پتنګ دې ته تور او کړه ته کې خپل کې پروت په پتنګ دې خپل کې لاندې پروت دې به زما په شان پتنګ لوزه زما په شان زما خبره ته وکی دا وا ورڅ کنه او دا باډي وو ورڅ خو چې ګوره بيخي ورڅ سره ګوره خبرې کې ګوره فریدم دې بیا نه ورڅ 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 ګوره ګوره ورڅ په پټو لګي خځ دې به څنګه پټنګ لږ ورڅ اځه خیال دې خیال دې پټنګ بالو سي ګوره اوس پاسي ګوره پټنګ پاسي زبردست ایک ٹینگو کا یار پوجے ویم چڑھلو ہو داخو ڈریم ٹیپ تے دل تا منگ غلطی کو دی پر گٹو بھائی راستے ہی دا مکھ یو شروع شدا ہے بھائی ڈیر سمجھتا سارے ہو پھر اپ گٹ تھوڑا سا دے ما تے مال بگے پارٹ گور وی خا مکھا بگے مال بار پارٹ گورا ٹھیک تے یار ویڈیو ساز کو شوی لائک کے یار ڈیرا مننا آباد سے